السلام علیکم دوستانو څنګه یې ټیک ټاک امیدوارم چې ټول روغ جوړ یې دوستانو نن یو نیو ویډیو سره تاسو سره راغلم دا ویډیو د انیمیشن باره کې نو یو انټرسټینګ ویډیو ده یو فنی ویډیو ده چې تاسو به څنګه مطلب یو پکچر به څنګه انیمیټ کوئ دې خو ډېره اسانه طریقه تاسو دا ښکاري دا د نواز شریف پکچرز ده فوټو ده دا فوټو ده دا مې د مطلب د ویب سایټ په ذریعه سره انیمیټ کیږي طریقه خو دا ده چې تاسو د ویب سایټ ته لاړ شئ مای هیریټیک دا ګوګل کې ورکئ نو تاسو ته دا ویب سایټ اوپن شي چې دا کله اوپن شي نو تاسو به لاړ شئ اپلوډ پکچر ته چې اپلوډ پکچر ته تاسو لاړ شئ نو هلته به بل یو پکچر ما ډاونلوډ کړی ده د عمران خان پکچر دا پکچر به تاسو اپلوډ کړئ نو دا دومره ټایم نه اخلي دا یو څو سیکنډو کې دا به اپلوډ شي او وی آر انیمیټینګ یور فوټو دا د دې باندې پروسس سٹارټ شو دا اوس انیمیټ شي تاسو ته ښکاري دا پکچر ده او بالکل دا وګورئ دا انیمیټ شو نو دا صرف یو جست فن دپاره چې تاسو سره دا ویډیو ما شیر کړه چې څنګه به تاسو یو پکچر انیمیټ کوئ او ډېر اسانه طریقې سره چې کله دا انیمیشن وشي نو تاسو دا هم په اسانه باندې ډاونلوډ کولی شئ صحیح ده دا ویډیو دا بالکل دا ډاونلوډ شو دا تاسو ته ښکاري دا زه اوپن کوم دا اوس ویډیو دا ډاونلوډ شو دا ویډیو نو اوس دا ویډیو تاسو مطلب کې استعمالولی هم شئ په فیسبوک باندې په ټیک ټاک باندې انسټاګرام باندې تاسو کوم ځای کې هم دا استعمالوئ نو استعمالولی شئ امید لرم چې تاسو به ویډیو خوښه شوي دا شانتې نور انټرسټینګ ویډیو لپاره تاسو جی وی سکلز اینڈ انفو چینل سبسکرایب کړئ او نور ملګرو سره هم شیر کړئ الله حافظ